علیکم سامعین و ناظرین، زه امین اوان تاسو ته د اسلامیک لرنرز 1728 نه مخاطب یم او نن ما ستاسو دپاره راوړي دي هغه ښکلي او بهترین الفاظ کوم چې موږ روزمره زندګۍ کې خپل د سیاسي فیلډ کې دننه د سیاست په میدان کې استعمالو او د هغو انګریزي موږ ته علم نه وي، نو نن ما خپل ویورز دپاره هغه الفاظ راوړي دي چې کوم به مونږ اوس د نن نه پس په انګریزۍ کې استعمالو زده کوو به. نو ستاسو وخت نه ضایع کوم، شروع کوو د ویډیو دا ایسا. لومبی اقتدار ته په انګریزۍ کې ویل کېږي اتھارټي اقتدار. اعتدال پسند مودریٹس. منشور مینیفیسٹو. امیدوار کینڈیڈیٹ. فرقہ پرست کمیونلسٹ. وزیر خارجہ فارن منسٹر. سازش کانسپیریسی. نچلی سطح گریس روٹس. دغه شان احتساب اکاؤنٹیبلٹی. نوکرشاہی بیوروکریسی. لاعلمی الٹریسی. قومی نیشنل. مداخلت انٹرفرنس. وزیر مالیات فائنانس منسٹر. آئینی کانسٹیٹیوشنل. کالیشن اتحاد. قوم پرست نیشنلسٹ. اختلاف رائے ڈیسنٹ. سپورٹ حمایت. منتخب کیا گیا یا منتخب سلیکٹڈ. رائے دہندگان الیکٹریٹ. وزیر دفاع ڈیفنس منسٹر. آمریت ڈکٹیٹرشپ. اقدام کمیشن. استعفیٰ ریزگنیشن. وزیر اعلیٰ چیف منسٹر. اکثریت میجارٹی. جمہوری طریقے سے ڈیموکریٹکلی. عہدہ ڈیزگنیشن. قومی مفاد نیشنل انٹرسٹ. ریاست اسٹیٹ. قومیت نیشنلٹی.